د 12 لک بکسو جوړې د 12 لک بکسو جوړې ویختو کې لار پس ترتیب وباسي او بس ایزی لوډو لزماش نه دی او دملانه ټکې رقیب وباسي خپل محبوب تعالی مکان ته ځان لبوتلو ما بندا جز لوسخو د مکان را او رب تا که خپل عشق کړي نه وي خوله مې ماته شکمو وې جانان را خپل محبوب تعالی مکان ته ځان لبوتلو ما بندا جز لوسخو د مکان را او رب تا که خپل عشق کړي نه وي خوله مې ماته شکمو وې جانان را او بل قطره چې خپل مړاو سترګو که په مینه چاته نه کتل خپل مړاو سترګو که په مینه چاته نه کتل هیچا به پتلو کې غلی غلی شاته نه کتل او یو بل تکتو سره د مینې سودا جوړه شي تا چې کتل ما ته ما به ولې تا ته نه کتل کولمړاو سترګو که په مینه چاته نه کتل هیچا به پتلو کې غلی غلی شاته نه کتل او یو بل تکتو سره د مینې سودا جوړه شي تا چې کتل ما ته ما به ولې تا ته نه کتل او بله قطره چې پتلو راتلو مینه زیاتېږي خلک داسې وایي پتلو راتلو مینه زیاتېږي خلک داسې وایي وخت قیمتي دی که ډېر نه وي یو لازې له راشه او د ماته یو څه مطلب دا ښکلي تی بل څه اخلي اوس چاته دا نه وایم زمونږ ځای ته شپې له راشه او بله قطره چې د 12 لک بکسو جوړې د 12 لک بکسو جوړې ویختو کې لار پس ترتیب وباسي او بس ایزی لوډو لزماش نه دی او دملانه ټکې رقیب وباسي او وخت ملګرو کم دی بس مختصر یو څو شعرونه وایم چې چې نو منې وي د کمې راشي پرنډ خامخا د یارانې بم کېده انډ هغه ښکلې پې خاموشه شولو پاتې چې مې میسج آی لو یو که ورسنډ او دا یو څو شعرونه دي چې ایوری ډے به مې کېده ورسره میټ که معلوم د ډیر پرنډو راته سیټ د فراق اوښکې به سترګې مې ړندې کي نه وینم چې په نظر مې دلبر سویټ ترغی به انجلس خاټ دغسې پروت یم چې تر څو مې دلبر خپله نکټې ټریټ کله لفټ چې د لفټ څه پاسه کېدم لو به هله بیا زمونږه شي کمپلیټ او ډېر بېټر دی د هغې نه غزګي والا خو چې ونه خورې د رقیب د لاسه بیټ